سلامونه کابل کې شپږ او پېښور کې شپږ نیمه شوې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت نننې غاڼه کې مو د آسیا تلولي د افغانانو په برخه د نولس کلنو افغان کرکټ لوبډلې پایلوبه کې خپلې سیالې پاکستانۍ لوبډلې ته د 115 منډو په توپیر کلکه ماته ورکړه او د آسیا تلولي ورسره وګټله. کرکټ د اتلولۍ په ګټلو د افغانستان لروبر د خوښۍ لمانځنه خبرونه کې تازه حال درکو او د اقتصاد لنړۍ په خبرونه کې اروپا مارکیټ ته په اسانه توګه وسی او همدارنګ په اقتصادي توګه باندې وسی د قیمت له لحاظ نه اروپا ته نوې ترانزیټي لار د افغانستان حکومت تم لري د لاجوار دولار به اروپایي مارکیټونو ته د توکو په لیک کې مرسته وکړي. خبرونه کې پر اقتصادي اهمیت غږیږو. امریکا دوه لسیزې وروسته پر سوډان اقتصادي بندیزونه لرې کړل خو سوډان اقتصادي ستونزو ته خپلې حل لارې لرلې. ریپورت پرې لرو. جوړ تازه د نومبر 19 یک شنبه اتوار دی خبرونه کې د اقتصاد نړۍ خبرونه ته ورسته ورځو پیل کې کرکټ د افغانستان برای راخلو. د افغانستان لپاره نن د خوښۍ خبر کرکټ کې د ویلوی صوبې دی. افغان کرکټ لوبډلې نن د مالزیا پلازمینې کوالالمپور کې د 19 کلنو آسیا اتلولي وګټله او پایلوبه کې خپلې سیالې لوبډلې پاکستان ته د 115 منډو په توپیر کلکه ماته ورکړه. دا د اتلولۍ کې دوهم ځل وشي افغان لوبډلې پاکستان ته پکې ماته ورکوله. نننۍ لوبه کې ټاس یا د لوبې پیلولو اختیار پاکستان ګټلی و نو افغان لوبډلې ته یې د بټنګ بلنه ورکړه. افغان لوبډلې هم 500 ورونو کې د اوو لوبغاړو پر سر 238 منډې وکړې. اکرام علي خیل تر ټولو ډېرې 101 منډې وکړې. د پاکستان لوبډلې کې پښتون لوبغاړي شاهین اپریدي دوه او محمد موسی بیا درې افغان لوبغاړي وسوځول. افغان بالران ترمنځ بیا مجیب زدران ډیر وځلید چې په اوو اورونو کې د یوازې 14 منډو پور کولو د پاکستان 15 لوبغاړي وسوځول. د لوبې غوره لوبغاړي اکرام علي خیل له لوبې وروسته بیا بي بي سي ته وویل بسم الله الرحمن الرحیم زما طرف نه زموږ د ټیم طرف نه ټولو افغانستان ولسته د غټې بریا مبارکي وایم او د ما چې نن څنګه خپل بیټنګ وکړ د اول میچ مو د لایف میچ په تلویزیون باندې خپل جرأت سره مې وکړ. فاینل میچ مو از خپل کوچنګ سټاف نه او منیجمنت سټاف نه ډیر خوشاله یم. مننه. بیا هم په اخر کې ټول افغانستان ولسته ډیر ډیر مبارکي مبارک وایم. افغان لوبغاړی اکرام علي خیل چې له لوبي وروسته لکم د سران بي بي سي سره غږیده مالزیا کې د 19 کلنو آسیا کرکټ سیالۍ افغانستان کې له نږدې هم څارل کېده. افغان چارواکو هم د دغې صوبې په اړه مبارکۍ ورکړې دي. افغان ولسمشرۍ مانۍ خپل ټویټ کې ویلي د زلمیانو دا برای ښیي چې د کرکټ راتلونکی روښانه دی. د افغان لوبډلې په نننۍ بری د دغه هیواد لروبر د خوښۍ لمانځنې شوې دي. نو فرید نظري په کابل کې و په دا اړه رپورټ لري. دا د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې یو جلا بریا یاد شوه. داسې چې په لوی توپیر افغان ځوانانو خپل سیال مات کړ. په ننګرهار کې گهیز وختي خلک د لوبې نندارې لپاره د تلویزیونو پردو ته ناست ول. ټول ته مبارکي وایم. ډیر خوشاله يم چې افغانستان پاکستان ته په ایشیا کپ کې د لومړي ځل لپاره ماته ورکړه او ټول افغانان خوشاله دي. نړیوال ته دا وښوده چې افغانستان هم یو موټی دی او همدارنګه کولی شي چې وړتیا لري پلیران چې پاکستان ته ماته ورکړي. خوز د کرکټ د مینوالو یو بل تاو د سیمه ده. د نننۍ بریا لپاره د غلطه ګڼو نندرچیانو په سترګو لوبلی ده. د دوی لاسونه په دواو بدرګاوه. زه خوښ یم چې نن د افغانستان د 19 کلنو ملي ټیم د پاکستان لوبو وګټله. واقعیا دا د خوښۍ ځای دی. په خواله رسنۍ کې افغانانو له عامو نیولې تر سیاستوالو او هرې برخې خورا حیرانوونکي ولمانځله. ښایي تر اتلولۍ ډیر د خپل ګاونډي هیواد ماتولې راز و. فرید الله نظري، بی بی سي، کابل.
د اسیا کپ تلولۍ په لوبه کې پاکستان ته ماتې د افغان کرکټ لوبډلې لپاره چې 19 کلونو لوبډله وه د دوی لویه لاسترالنه بلل کېږي. د دې موضوع د لاسترالنه لپاره په پیښور کې د افغان لوبډلې په خوانی روزونکی کبیر خان او په کابل کې بیا د کرکټ بورډ ویان فرید هوتک را سره ملګری شوی دی. نو کپایل کبیر خان صاحب، له تاسو کوتاسي د یو څه مودې لپاره د افغان لوبډلې روزونکی وایست، او د نورس کلنو د برای او صوبه د لوبډلې لپاره څومره لوی غنی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول په زمای طرف نه، ټول افغانستان ته، غیر ټول افغانان ته چې په ټول دنیا کې ایت ډیر زیات مبارکباد وایم. او الله دې دا ګټه هم دسی مور هم ډیر ګټه راولي د افغانستان په فیوچر کې او په مستقبل کې. موږ ټول ته پته چې دا څونه یو ضروري ګټه به افغانستان لپاره ولې چې ډیر وخت نه کدی شي ته موږ په لنډه کې پورته نه ګورو. دا یو غټ پروسس نه تیر شوی دی. تقریبا 20 کال زړه د افغانستان ټیم کوچ پاتې شوم. د جونیئر کوچینګ چې دا دولت احمدزی ته حواله ډیر وخت نه، او هغه وخت لیا سره کافی لاس راوړنی وي او ډیر ښه طریقې سره دا سیستم چلیدلی دی. زه به دایم چې دې وخت کې د مبارکباد ټول د مبارکباد ډیر ضروري دي په هغه خلکو ته. به دا سیستم چې کوم سیستم دی جوړ کړی دی، کرکټ بورډ چې کوم مشران دي، کوم چې دي ماشومان لپاره د سټرکچر جوړ کړی دی، دا ټول د مبارکباد لایق دي. او اینڈ کې چې دا سنکم د دې د پرفارمنس دی، مطلب کې د پاکستان یا هند خلاف دی یو میچ وګټي، نو خلک دا سوچ کوي چې دا یو میچ دی، یو میچ وګټلو سمات خو یو ملک یو غټ ملک په دوه ټورنمنٹ کې 2000 ماتول او بیا واضح شکست ورکول. پاکستان په پیلا میچ کې په 50 رنز اوټ کړو چې کایل بیټنګ وکړو، نو دسی هغه سوچ کولو خلکو چې کېدې شي وکټ خراب دي. په دویم فائنل کې بیا دی بیټنګ پیلا افغانستان کو دنیم سو د پاس دنیم سو رنز وکړ او بیا پاکستان په بیټنګ سیکنډ کې 75 رنز اوټ کړو. نو دا استاسو باور لوی برای دی. دلته به ورشو هوتک صاحب له کابل را سره ملګری دی. ښاغلی هوتک، دا تلولی له پیل داسې اټکل و ستاسو کله چې تاسو چمتووالی نیوه ستاسو لوبډلې چې اتلولی په پای کې تاسو ګټئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه مخې تاسو ته او ټولو لیدونکو ته د افغانستان د کرکټ د 19 کلن لوبډلې د اتلولۍ مبارکي وایم. واقعا چې نن د افغانستان لپاره یو تاریخي ورځ وه، او بل خصوص 2019 کال د افغانستان د کرکټ لپاره د لاسته راوړنو ډک کال ده. په دې کال کې په دې وروستیو کې د افغانستان کرکټ بورډ وشو کړه چې بشپړ غړیتوب د کرکټ نړیوال شورا سره ترلاسه کړي. دا یو ډیره غټه لاسته راوړنه وه، او دې سره څنګه په شپږیزې کرکټ سیالۍ په ډیر لوړ کیفیت ترسره شوې چې دا هم یو ډیره غټه لاسته راوړنه وه. بل هدف دا چې د افغانستان لشکرن لوبډلې وشو کوله چې په آسیایي جام کې ستر هیوادونه مات کړي او بل اخره د دغه سیالۍ وتلوي ترلاسه کړي. دا هغه څه دي چې ټول افغانان په ډیر زیات خوښ دي. د بدخشان تر خوست، د خوست تر ننګرهار، او د ننګرهار تر کندهار، ټول افغانان د هر ولایت، د هر سیمې، د هر ژبې په دې باندې ډیر زیاته خوښي کوي چې د افغانستان د لسکلن لوبډلې وشو کوله چې په آسیایي جام کې اتلولي ترلاسه کړي. بلې، هو، مخکې له دې چې افغان د لسکلن لوبډلې دغه سیالۍ ته لاړ شي، د افغانستان د کرکټ بورډ لوري ورته په هیواد کې دننه او د هیواد بهر تمریناتي کمپونه په لار اچول شوي وو چې دغه تمریناتي کمپونه خورا ورته ګټور تمام شو. او پلان هم همدا و چې افغان لسکرن لوبډله دا ځلې په دغه سیالیو کې ښه وځلیږي او ښی لاس سره ونیول شي. خوشبختانه د افغانستان لسکرن لوبډله وشو کوله په دغه سیالیو کې تر پایلو به ورسیږي، او پایلو به نیمه پایلو به ورسیږي، په نیمه پایلو به نیپال سخت مات کوي. تاسو به تر ازم هوتک صاحب پاکستان سره مخامخ شوی او پاکستان یو غټه لوبډله و په خپل ګروپ کې هم ستره ماته ورکړي او په دې لوبه کې ماته ورکړي. همدا خبره کبیر خان هم وکړي. به تاسو سره ځو کبیر خان، که تاسو به درشمه په تیرو کلونو کې د پاکستان د ملي لوبډلې پرتله د دغه هیواد د تنکوی ځوانان لوبډلې تل پیاوړې ښکارېدی او پیاوړې رول لره. افغان که اوس دې لوبې ته وګورو، پایلوبه کې تاسو مخ یادونه هم وکړه، 2 ځله ماته ورکړه افغان لوبډلې. افغان لوبډلې ښه لوبه وکړه دې اتلولۍ کې که د پاکستان د زلمیانو د لوبډله کمزوري شوې؟ دا زه اکثر پاکستان کې چې خپل کرکټ والو مرګورو سره اچ کوم کوچینګ سټاف دی د پاکستان والو ای سر چې کینم نظم دا غي تم دا وین چې کومګا په کوم ځای باندې وو هغه ځکه چې بنور ترقی کې افغانستان څوک نشي ساره ولې کاغه په یو وخت کې د دنیا یو سل لسم ملک او له خیر سره په دنیا په ټاپ لسم ملکونو کې راځي او ماشاءالله ټیسټ سټیټس هغه شته دی د افغانستان لاره څوک نشي بندول. خو هر یو ملک په خپل ملک په لحاظ سره خپل ترقی کوي او ترقی نه کوي نو بل ملک ته مخ کیږي. زما په خیال دی چې ټول کرکټ افغانستان ته، د افغانستان کوچینګ سټاف ته، سپورټ سټاف ته، کرکټ بورډ ته زی ول چې هغه پوره تیاری سره راغلی د ټورنمنٹ ته. او پاکستان نه چې دلته ټیلنټ نشته یا دلته پلیران کم شي وي دي،
دی به ظاهری خبر کم کم زونو کی غلطیانه ضرور کړی یا سلیکشن کی غلطی کړی یا تیاری کی غلطی کړی سزه کی ضرور غلطی شوه یا کمی پاتې شوه دا صرف پاکستان د پاره نه کتا سو سوچ کوي په دې ټورنمنټ کې پاکستان سره هند مو او سریلانکا مو او بنگلاديش مو چې کوم ملکونه ځانته یو ټیسټ نیشنز وي او ته ځانته کړل غنی په اونرس کلن سټیج کې هغه ملکونه چې دی کې خو دې ته کتا سوچ کنه د هند او د سریلانکا ټیم په سره سیمی فائنل تم نه دی راغلی نو دا یو افغانستان لپاره ښه خبره ده د نورو ملکونو لپاره چې دی یو لامه فکریا ده چې دا د خپل کرکټ څنګه کوي او هوتک صاحب تنکې ځوانانو کې اوس لیدل کې چې په همدې اتلولې کې چې کوالالمپور کې روانه او سیاتلولې کې ډېر پیوړي لوبغاړي وځل د راخرش ول څومره امکان شته چې همدا لوبغاړي په ملي لوبډل کې ځاور کړي ول ته لار ومومي مخکې هم زما خبرې اوس پاتې شوې بلې هو د افغانستان نو لسکنن لوبډل ډیر خلک به کوله هغه هیوادونه چې د دې لپاره راغلي و چې دا جام لزان سره وړي خو هغه ونه شو کوله چې افغانستان څخه دا جام واخلي افغانستان نو لسکنن لوبډل د جام وګټه تاسو یادونه وکوله چې لوبغاړو خورتي او خوله واقعا چې په دې کې ټول لوبغاړو لزان ډیر ورته او خوله ټول لوبغاړي چې ټول لوبډل په خاطر دې چې کچیر ته ټول لوبډل کنه وځلې دل نو نشو کوله چې تر دغه ځای ورسیږي او دا تلولې جام پورته کړي نو تاسو ګورئ چې پراتونکو کې د همدغه هیوادونو نو لسکنن لوبډل د کده پاکستان د کده هندستان د کده سریلانکا د کده افغانستان د د دوی لوبغاړي به مخې ته ځي یعنی ملي لوبډله ته بلار پیدا کوي نو د دې نه معلومیږي چې پراتونکو کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله لپاره یو ښه بیک اپ شته او دوی به وشي کولای چې پراتونکو کې د غستر سره هوادونو سره بیا هم خېلو به کوي او اوس هم د افغانستان د ملي لوبډله لاسراوړنې د پام وړ دي دوی بریاوي هغه څه دي چې ټول افغانان ورته خوشاله دي او نړیوال ورته خوشاله دي کپلان ډول وایي چې لوبغاړي دي چې دوی به پراتونکو کې وشي کولای چې کپلان ډول وایي چې نننۍ لوبه کې لکه اکرام علي خېل او د غرض مجيب زدران ډېر وځل د اکرام علي خېل یو سل و منډه وکړي مجيب زدران د خپل سیال لوبډلې پنځه لوبغاړي وسوځول فکر کوي چې دوی به په ملي لوبډله کې ځای ولري یعنی په دې به سوچ وشي بلې هو دا خو چې لوبغاړي خزلې دي او خېل استراوندنی ولري کته سو سهم ګوري د افغانستان کرکټ ملي لوبډله کې ځوان لوبغاړي شته چې هغه د لسکلن لوبډله څخه ملي لوبډله ته لار پیدا کړی دا لکه حشمت الله شهیدی افسر زازه او همدا شانت نجیب زدران او نور لوبغاړي دغه لوبغاړي هم کولای شي چې پراتونکو کې ولارد شي ملي لوبډله ته خدای د سلیکشن یا د غوراوي کمیټې پورې اړه لري تر کومه دوی دوی په پام کې نیسي او څنګه پریکړه وکړي دا به د سلیکشن غوراوي کمیټې کاروي کبیر خان صاحب په هغه ورځو کې تاسو هم د افغان لوبډله روزون کوي د هغه پرتل اوس تاسو چې ګورئ د افغان لوبډلې لوبې څاره افغانستان کې د کورنی کرکټ سیستم او د تنکی لوبغاړو د روزلو بهیر څومره غوړېدل دی زه په دې باندې زیات خوشاله یم ولې چې اکثر بچ کوم زوم سینیئر پیرانو نوروز منګل یا محمد نبی دې کسان سره بچناسو یا د اخلیاسه د کرکټ مینیجر یا چیرمن سره بناسو نو موږ به اکثر دای فکر کولو چې دا اوس سنی کملکان موږ سره ټیم کې دي د زیاتر الکان شو د په خبر کې یا پاکستان کې روز لیکدل او دیال تنه کرکټ شروع کړو او موږ ته په مستقبل کې دا مسله ضرور جوړېدا چې افغانستان به خپل کور نه خپل هوم پروډکټس کله شروع کړي او دا زه په ډیر زیات خوشاله یم ولې چې دا زما یو خوب و چې افغانستان کې چې د بارنې کرکټ بند شي د بل ملک کرکټ بند شي په خپل ملک کې چې کم ډومېسټک کرکټ دی کورنۍ کرکټ دی ا دونه خوشي چې خپل پلیران په سکول شروع کړي الحمدلله زه په دا خوشاله یم او ټول کرکټ بورډ ته مبارکباد مو کوم چې اوس کوم ګور نو دي کې مونږ یو قسم دا شي کلیم کولی نشو ډیر زیاته مننه کبیر خان دا کلیم کولی شي چې دا پلیران مونږ جوړ کړی دا ډیر مننه کبیر خان د افغان ملي لوبډله په خوانی روزون کې او د غرض د افغان کرکټ لوبډلې یا د کرکټ بورډ ویان فرید هوتا کوله کبل سره خبرې کولې خبرونه کوو زده مکو به تر سنې ګور سره اوسې د بي بي سي پښتو نړۍ دا وخت بیا هم ستلم شهید نن د سر خبر نمو د اسیا تل ولی د افغانانو په برخه د 19 کلنو افغان کرکټ لوبډلې پایلوبه کې خپل سیالي پاکستاني لوبډلې ته د 15 اتیا منډو په توپیر کلکه ماته ورکړه او د اسیا تل ولی وګټله کرکټ د اتلولې په غټلو د افغانستان لارو بر د خوخی لمنځ نه شوی او افغان ولسمشری معنی خپل ټویټ کې ویلي د زلمیانو د برای خی چې د کرکټ راتلونکی روښانه دی اوس هم لجمن سرسام د اقتصاد نړۍ اونیزې خبرونه ورده
السلام علیکم. نن د اقتصاد نړۍ د خبرونه ته ستړي مشي د دې ونې خبرونه کې د لاجوردو پر نوې ترانزټي لار د بهرنۍ چارو لمرستیاله وزیر سره خبرې لرو. سودان کې بیا د امریکا ل بندیزونو سره سره دلته خلکو خپل اقتصادي نوښتونه کړي او که د خبرونه تر پای سره پاتې شي ډیر پزړه پوري مطالب را سره شته. راځي پایل افغانستان او هغه هم د لاجوردو لارې. د افغانستان حکومت وایي تمه لري د لاجوردو د ترانزیټي لارې له لاسلیک وروسته اروپایي مارکیټونو ته د افغان سوداګرو لاسرسی اسانه شي. تیرونی په اشقابات کې افغانستان، ترکمنستان، ګرجستان، آذربایجان او ترکیه داسې هوکړه لاسلیک کړه چې لمخې افغان توکي د منځنۍ آسیا او ترکیه له لارې اروپایي هیوادونو ته رسول کیږي. د لاجوردو لار چې ګمان کیږي افغانانو شل پیړۍ په خوا کارولې، اروپایي مارکیټونو ته د افغان سوداګرو تر ټولو لنډه او ارزانه لار بلل کیږي. اریا احمد زئی د افغانستان د بهرنیو چارو د اقتصاد برخې لمرستیاله وزیر عادل را سره د دې لارې پر اقتصادي اهمیت غږیدلې. د افغانستان څخه تجارتي اموال نه تنها چې د څلورو هیوادونو نومونه چې ما واخیستل دی مارکیټو ته لاسرسی پیدا کوي، بلکې د افغانستان صادرات کولی شي. علاوه پر دې مارکیټو باندې د اروپا مارکیټ ته هم په دې چې د کسپین بهیرې ته رسیږي، نو د غل لارې نه د کشتۍ په واسطه کېدای شي چې د اروپایي مارکیټ ته ورسیږي. تاسو معلومات شته چې دا پروژه به څه وخت بشپړه شي؟ کله چې موافقتنامه امضا شوله په ترکمنستان کې د ریکا د کانفرنس په څنګ کې، نو د دې دویم قدم یو طرزالعمل چې د دې اجرایي بحث شروع کیږي هغه به وي چې هغه د پنځو هیوادو د ترانسپورت وزیران به سره ویني او دا ترانسپورت وزیران به په هغه طرزالعملونو باندې کار کوي، په هغه قوانینو باندې به کار کوي چې پنځو هیوادونو ورسره موافقه لري. د دې پروژې ګټه به افغانستان لپاره څه وي؟ موږ هیڅ لاسرسی بیرونی هیوادو ته مشخصه توګه د اروپا مارکیټ ته نه لرو. موږ د ایس کوم بهر سره نږدې نه یو او وصل نه یو، نو افغانستان هایسته هایسته هغه سی یو نوی فصل د په اقتصاد برخه کې خلاصیږي او په اقتصادي برخه کې خلاصیږي رابطو کې چې موږ لاسرسی نږدې بهرو ته اوبو ته او همدارنګه نږدې مارکیټو ته موږ ته پیدا کیږي. په دې معنا باندې چې د نورو هیوادو لپاره هر څومره چې مهم وي، بیا هم د افغانستان لپاره ډیره مهمه ده. په دې چې موږ وکولی شو هر څومره زموږ رابطه، اقتصادي رابطه او زموږ لاسرسی اروپا مارکیټ ته په اسانه توګه اوسي او همدارنګه په اقتصادي توګه باندې اوسي، د قیمت له لحاظ نه زموږ لپاره یو ډیر مهم ګام دی. نو د افغانستان د لاجواردو پر همدې لار به د افغانستان د میرمنو لاسي صنایع هم اروپا ته رسول کیږي. دغه غالۍ چې په نړۍ کې تر ټولو مهم صنایع بلل کیږي، اوس داسې شکایت دی چې د لاسي توکو ته د خرڅلاو لپاره بازار نه موندل کیږي. پر همدې مخه د بازار موندنې لپاره په کابل کې د کلیو میرمنو د لاسي صنایعو لپاره په بابر بڼ کې درې ورځنی نندارتون جوړ شوی و چې ګڼو میرمنو په کې خپل توکي نندارې ته ایښي وو. د برېښنا یا برقی موټرو جوړونکو کمپنۍ ټسلا د داسې لومړنۍ لارې د جوړېدو اعلان کړی چې په برېښنا چلیږي او په ډیزل او چلیدونکو لارې ننګولې دي. د دې لارې جوړونکو ایلون موسک وايي ورسته له هغه چې 13 دقیقې چارج وخلی دا اوږد مزل لارې تر 400 میله واټن وهلی شي. ټسلا وايي دا موټر چې په امریکا کې په نیمه ټیلرو مشهور دي، په 2019 کال کې به تولید ته وړاندې شي. ورسته له هغه چې سیمنسن کمپنۍ په نړۍ کې د خپلو زرګونو کارګرانو د کمیدو اعلان وکړ، د کارګرو ټولنې پر وړاندې توند غبرګون ښوولی. د جرمني په بیلابیلو ښارونو کې نږدې 2000 کارګرو د دې کمپنۍ د اعلان پر ضد لاریون ته راوتلي. د جرمني صنعتي ګروپ ویلي پلان لري نږدې 2000 کارګر راکم کړي چې ډیر یې د طبیعي سرچینو په تولید کې کار کوي. دا کمپنۍ وایي په نړیواله کچه د دوی د هغو تولیداتو غوښتنه په ډراماتیک ډول راکمه شوې چې په برېښنا او ګازو تولیدېږي. په پاکستان کې بیا د دغه هیواد په خوانی لمړی وزیر شوکت عزیز وایي د چین یو واټ یو کړی یا بی آر آی پروژه په نړۍ کې د لوبي د ریښتونی بدلون په معنا ده.
چین د خپل اقتصادي پلان د یوې برخې په ډول په دې پروژه میلیارډونه ډالر لګوي. غواړي لدې لارې سړکونه د اورګاډو پټلۍ او بندونه جوړ کړي. ښاغلی عزیز وایي چین په نړۍ کې لوړاندې د خپل پراختیايي لارې یو بیلګه ده. په یوویشتمه پیړۍ کې به د هغه څه له مخې پرمختګ کیږي چې خلک یې کوي، خو نوښتونه باید وشي، نوې لارې باید جوړې شي او د خلکو په اړتیاوو باید سم ځانونه وپوهول شي. زه فکر کوم چین یې ښه بیلګه ده او تر اوسه بریالی روان دی او زه پوهیږم چې راتلونکي کې به هم دا کار روان ساتي. اپل بیا تر 2013 کال پورې د هوم پاډ په نوم د خپل زیرک لاوډ سپیکر اعلانونه ځنډولې دي. اپل وای دا آلات چې باید د روان کال په دسمبر کې بازار ته وړاندې شوی وای لا هم نور کار ته اړتیا لري. دا خبر د دې کمپنۍ د هغو پلانونو لپاره شاتګ بلل کیږي چې غواړي سیالو کمپنیو امازون او ګوګل سره د کورنیو وسایلو په جوړېدو کې سیالي وکړي. امریکا همدا سمو د وړاندې په سودان کې ډیر هغه بندیزونه لری کړل چې په 1990 ملسیزه کې پرې لګولې. همدې بندیزونو دغلته د زینو پنګوالو لپاره ستونزې جوړې کړې وي، خو یو غټه هم کړې و او هغه دا چې په تیرو دوو لسیزو کې د نړیوالو کمپنیو له نشټوالي سره سره ځایي خلکو په کور دننه سودان کې داسې ګڼ نوښتونه کړي چې خپل ستونزو ته خپل د حل لارې پیدا کړي. هغه دا چې خبره هم ثواب او هم خرمه. راځي د ریپورت کې وګورو. خرتوم کې له یو ځای بل ځای ته کېدای شي د نورو لوی ښارونو په شان چنجالی وي. د ښاري ترانسپورت سیستم یې ډېر خراب دی، نو ځکه د رانیا په شان ښځو لپاره د ټکسیو اپونو ته لاسرسی ډېر مهم دی. خو دا اوبر نه دی. د امریکا د بندیزونو له امله سودان کې یوازې ځایي کمپنۍ دا سرویسونه وړاندې کولی شي، خو له دې سره سره لږ فرصتونه له نه فرصتونو ښه دي. په ښاري ترانسپورت کې به د خلکو ډېره ګڼه ګونه وي، نو ځینې نارینه به د ښځو او نجونو ځورول هم کوي، خو کله چې ښځې د ټکسي اپ کاروي نو ځان خوندي احساسوي، ځکه چې د دوی او د چلوونکي ترمنځ واټن ډېر دی. او که ډرایور یا چلوونکی وغواړي چې کوم ناوړه عمل وکړي نو ښځې شکایت کولی شي. پر سودان د امریکا له بندیزونو را په دې خوا ډېر کلونه وشول چې نړیوال شرکتونه له دې هېواده راوتلي. نن د ډیرو نړیوالو نامتو توکو جعلي کاپیانې جوړیږي، خو کله چې د امریکا بندیزونه لرې کړل شي نو د لویدیځو نړیوالو شرکتونو راتګ به اوسنۍ هغه وګواښي. حکومت فکر کوي چې سالمې سیالۍ ته ډیر ځای شته. زه باور لرم چې دا به دوی ته ګټور وي، ځکه پخوا به دوی ټکنالوژي په ډیره لوړه بیه اخیسته. په خرطوم کې دا هټۍ د نویو او نامتو فلمونو او ویډیو گیمونو کاپیانې خرڅوي. دا ځکه چې پر انټرنیټ د اپل شرکت هټۍ په سودان کې بند ده. دا کومه خبره نه ده چې د اپل په شان کمپنۍ دلته راشي او هټۍ پرانیزي او اصلي تولیدات خرڅ کړي، خو ټول سودانیان یې باید نشي پرې کولای. خو که د فلمونو کمپنۍ له موږ پوښتنه وکړي چې ولې د دوی د فلمونو کاپیانې خرڅوو، نو موږ به بیا دا کار بند کړو او بل لار به ورته ومومو. دا نسل ډېرې داسې پوښتنې او غوښتنې لري چې یو نوی او له ټولې نړۍ سره تړلی سودان ښایي یو څه نور فرصتونه راوړي. او د اقتصاد له نړۍ خپرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. نو کولی شئ دا زموږ ټوله خپرونه تر څلیرسو ساعتونو لپاره زموږ پر ویبپاڼه وګورئ. تر سبا د خدای په امان. هر چیرې چې خوشحاله اوسئ.